زلمی وروره ته ولې دومره ژاړې؟ ستا د ورور د مرګ خو پوره 2 میاشتې وشوې. سید محمد وروره زه پوهېږم چې د مړې کورنۍ 3 ورځې پورې ژاړي او زه په دې نه ژاړم چې زما ورور مړ شوی دی. زه په دې ژاړم چې ما د خپل ورور سره ډېره بې انصافي کړې ده، نو ځکه مې زړه نه صبرېږي او په ژړا مې ځان ووژه. زلمی وروره زه ستا په خبرو باندې هېڅ ونه پوهېدم. دا ته څه وایې وسړیه؟ سید محمد وروره ګناه ټوله زما وه. سرور زما په خاطر، زما د زوی د ژوند په خاطر خپل ځان قرباني که او ما بدبخته ورسره څه وکړل. د خپل ورور قاتل زه یم، زه ورور ما وژلی دی. زلمی وروره ښکاره ښکاره راته ووایه چې څه خبره ده؟ سید محمد وروره که غواړې چې د دې دردونکي حالات څخه خبر شي نو بیا غوږ شه. وعلیکم سلام بچیا. کاکا جانا تا شپه اوس په ځان یوه کړې ده، دومره تکلیفونه وباسې زموږ د ژوند د ښه کېدو په خاطر. پلار مې ولې کار نه کوي؟ احمد جانا ستا پلار زما ورور دی. ورور د ورور لپاره هر رنګه قرباني ورکوي او دا مهمه نه ده چې زه کار کوم او ستا پلار یې نه کوي. کاکا جانا ته ولې واده نه کوې؟ واده وکړه چې زموږ په شان ته زامن لرې. احمد جانا تاسو هم زما اولاد استئ. ما خپل ټول ژوند ستاسو لپاره وقف کړی دی چې ژوند هم ښه شي. جانبازه تمانچه باندې ډزې وکړې څنګه و؟ ډېره ښایسته تومانچه ده. چې شی چې زما زړه کې و هماغسې شی دې راوړی. ته خبر یې دا د کتابي د لاس تمانچه ده. وعلیکم السلام. کینه زلمی خانه څنګه بې وخته راغلی؟ سمندره زه نن دلته د دې لپاره راغلی یم چې تا سره یوه سودا وکړم. زلمی خانه وایه که نه د څه شي سودا؟ سمندره زه تا سره د خپل ورور سرور د سر سودا کوم. هغه ووژنه تا ته به په بدل کې 2 لکه افغانۍ درکوم. زلمیه دا خو زمونږ کاروبار دی چې خلک پیسې راکړي او موږ ورته ښکار وکړو. ښکار زلمیا ته لا تروسه په دې نه یې پوهې چې د سمندر څنګ کې څوک ناست دی؟ جانباز یم جانباز، بګیل باز نه یم. د یو کس سودا ته دومره سوچونه وهې؟ کسان وایه کسان. نو بیا چې شته ګورئ لاس په کار شئ. زلمی خانه یوه پوښتنه درنه کوم. وایه سمندره د څه شي پوښتنه؟ خلک پردي وجنې پیسې ورکوي او ته د خپل ورور وجلو دپاره پیسې ورکوي. زلمی د سمندر سره؟ سمندره په دې کې یو راز پروت دی، که وخت راغی نو بیا به پخپله خبر شي. زلمی خانه سمه ده، د ورور د مرګ انتظار دې کوه. سمندره سمه ده، زه لاړم. د خدای په امان. د خدای په امان. وشوه سودا.
سرور وروره زه غواړم چې یو څه درته ووایم زحمت درته کېږي سروره ته چې مې دلته راوستې د یوې خبرې لپاره ځکه چې ته زما دوست یې او په خوله مې هم نه راځي څه وکړم چې دا ستا د ژوند مسله ده شاپوره دا څه رقم خبره ده چې ته ورته دومره په تشویش یې او بیا زما د ژوند مسله ده سروره ستا ورور زلمي ستا د مرګ خبره د سمندر سره کوله او ما دغه ټول حالت د نږدې څخه ولیدل شاپوره دا ته څه په ګډوډو سره یې هوش کې زلمی اخر زما ورور دی ورور سروره نور ستا خوښه ما چې څه لیدلي وو هغه مې درته وویل نه زما ورور هېڅکله دا کار نه کوي او نه دې کار ته ضرورت لري ما خپل ټول ژوند خپل ورور او وراره ته وقف کړی دی بدبختي همدغه ده چې ته دوی سره څومره صداقت کوي او دوی تا سره څومره ټګي کوي نه شاپوره زما ورور ښه سړی دی هغه هېڅکله داسې کار نه ستا خوښه منې او که نه زه درنه لاړم د خدای په امان جان بازه غالک سرور نه دی ځان هم دا دی سمندره ستا شیطان ډېر زورور دی صبر وکړه چې زه خوا دې خوا وګورم څوک نشته ای کمکله زه چې در سره یم په چاره یم وه راځه راپسې جان بازه مخ پټ کړه مخ پټ کړه جان بازه ختم دی څه شو دا خو راته سروره ښکاري سروره و سروره سروره بله زلمی خانه اورې بله سمندر اورم ستا کار خو وشو خو زمونږ امانت هم تیار کا موږ درغلو او سمه ده زه ستاسې امانت تیاروم د خدای په امان د خدای په امان مخه مخه وایه شاپوره څه خبره ده ستا ورور سرور زخمی دی زمونږ په کور کې دی یو ځل مونږ کار راشه سرور زخمی دی هو سرور لږ زخمی دی نور جوړ دی صحت یې ښه دی سروره تا زما په خبرو باندې باور ونه کړ دا ټول پلانونه د زلمي وو چې ته نن په دې حال یې دوسته زه څنګه باور وکړم زلمی زما ورور دی هغه هېڅکله داسې کار نشي کولی سروره زه پوهېږم چې زلمی ستا ورور دی خو هغه ستا د ځمکې غل دی او ستا د جایداد غل دی او ما په خپلو ګناهګارو
سترګو ولیده چې ستا د مرګ خبره یې د بدماشان سره کوله. سمندر ستړی مه شې، په خیر راغلې. جانبازه ښې کښېنې مهرباني کښېنې. سمندره په خیر خو راغلې. جانبازه ته څنګه یې؟ ستومانه شوي باسې، تاسو ته زه له خیره سره چای واچوم. صحیح ده؟ جانبازه ته څنګه یې؟ دواړه ښه یو. زه مقصد چې جوړ است. زلمیا زمونږ امانت دې تیار کړی؟ نه، زه تاسو ته یوه روپۍ هم نشم درکولی. ولې؟ ستا په وینا مې ستا ورور ووجو او ته وایې چې پیسې نه درکوم. سمندره زما ورور مړ نه دی، هغه ژوندی دی. ژوندی زلمیا مونږ خپل کار کړی دی، هغه مونږ پورې اړه نه لري چې مړ دی که ژوندی. سمندره یو ځل مې درته وویلې چې اعصاب مې مه خرابوه، تر څو پورې چې د سرور نه وي وژلی پیسو پسې رانه شي. زلمیا په ډېرو اوتو بوتو دې نه پوهېږو، سرور خو رانه ژوندی پاتې شو او که په تا ملا جیکه نو په دې پوه شه چې ژوندی دې په ځمکه نه باسم. زلمیا زمونږ پیسې راکه، کنې دا سودا به درته ډېره ګرانه پرېوځي. سمندره چې د سرور جنازه زما په کور نه وي راننوتي، زه تا ته یوه روپۍ هم نشم درکولی. بیا سمه ده، زما د ګزار انتظار کوه. د خدای په امان. زه د پیسو لپاره خپل ورور وژنم او ته راغلی په مفتو کې رانه غواړې؟ دا هېڅ امکان نه لري. جانبازه ورشه د زلمي زوی را وتښتوه چې زلمی په دې مجبوره شي زموږ پو ته وغورځېږي او د خپل د زوی د ژوند خیرات وغواړي. سمه ده سمندره، څه چې ته وایې همداسې به وکړم. زلمیا اوس به زلمی دې خپو ته ضرور راځي، ضرور راځي. سمندر زلمیا ما تا ته نه وویلي چې سمندر سره ډغروال خپل ژوند سره لوبې کول دي. او سمندره ښکاره ښکاره وایه، مطلب دې څه دی؟ صاحبه ستا زوی اوس ما سره دی، که خلاصول یې غواړې نو 15 لکه اوغانۍ ما ته راولېږه. څه شی؟
زما زوی هغه په کور کې دی دا هیڅ امکان نه لري که یقین دې نه راځي خپل زوی سره وغږېږه وخلا وغږېږه پلارجانه احمده زویه و پلارجانه ما د دې ظالمانو څخه خلاص کړه اوس پوه شوې چې ستا نازولی زوی موږ سره دی پیسې لیږي او که نه سمه ده سمندره زه پیسې دروم ته د خپل ځای راته وښیه ګوره چې د کومې چالاکۍ نه کار وانخلې هسې نه چې زوی دې ووژل شي هر څه چې ته وایې هماغسې به وکړم ګوره چې زوی ته مې څه ونه وایي ستا زوی موږ سره امانت دی او ستا د راتلو په تمه د خدای په امان لالا څه خبره ده سرور احمد غلو تختولی دی او په بدل کې 15 لک افغانۍ غواړي لالا نو بیا څه شته ګورې زر شه پیسې ورته برابرې کړه و سروره وروره موږ سره خو په کور کې 15 لک افغانۍ نشته د کوم ځای نه به یې کوو ورته لالا ته هېڅ تشویش مه کوه د هر ځای نه چې وي زه ورته پیسې پیدا کوم او د وراره مې د ظالمانو نه خلاصومه خان صاحب سلام علیکم وعلیکم سلام سرور خدای د خیر کې څنګه ورخطای خان صاحب نور نه پوهېږم زما 15 لکه روپو ته ضرورت دی سرور جانا هر وخت دې چې پیسې پکاري ان شاء الله چې وبشي خان صاحب خدای دې مه بدرنګوه پیسې مې هم دا اوس پکار دي زه غواړم چې د دې پیسو په بدل کې د یو جور ځمکې لیکلی خط درکړم انسان دی مرګ او ژوند ورسره شته سروره دا ته څه وې داسې خبرې کې لکه جنګ ته چې روان یې همداسې فکر وکړه کوم کار چې سړی وشي ښه وي خط ولیکه چې ګوته ورباندې ولګوي سرور جان سم زلمیه تا د خپلو شخصي ګټو په خاطر څه وکړل په خپل ورور یې د وژلو سرپه هم ونه کړه هغه هم داسې ورور چې ستا او ستا د زوی د ژوند په خاطر یې خپل ځان په خطر کې اچولی زلمیه ته د بخښلو لایق نه یې د دې په ځای چې سرور ځان په خطر کې واچوي ته باید مخکې ځان ور ورسوي او قرباني ورکړي که نه خدای ته به څه ځواب ورکړې آخر ولې سروره ته دلته ولې زلمی چېرته ده او زه دلته راغلی احمد زما وراره دی او زه د ده لپاره هر څه کولی شم دې ته وایي روري یو ورور د بل د وژلو دپاره پیسې ورکوي یا همدغه ورور راځي د وراره دپاره قرباني ورکوي دې ته وایي روري لازم دې خبرې ته تعجب وروره دا پیسې واخلئ او زما دا وراره پرېږدئ سروره ته په دې نه پوهېږې چې زلمي ستا د وژلو دپاره موږ ته 2 لکه افغانۍ منلې وي 2 سروره کله چې موږ په تا حمله وکړه نو ته ژوندی پاتې شوې زلمي زموږ د پیسو ورکولو نن کار وکړو او د هغه په بدل کې موږ دا زوی بیا وتښتوو قمندره دا تا پورې اړه نه لري زه پوهېږم او زما ورور
ما خپل ټول ژوند خپل وراره ورور لپاره وقف کړی دی او دا چې ورور مې ما څرنګه وژني دا د هغې خپله خوښه ده. ای خدایا ما د سرور سره څه وکړل او سرور را سره څه کوي؟ ورور مې د فرشتې نه کم نه دی. زه خو د دې لیاقت نه لرم چې ورور ورته ووایم. خدایا زه ستا ډېر ګناهګار بنده یم. خدایا ما ته بښنه وکړي. بیا ورونې پیسې واخیستل نو احمد چېرته وړئ؟ خوا نږدې مه راځه کنې په مرمۍ دې ولم. احمده سید محمد وروره دا و زما د ژوند داستان. زلمی وروره تا په رښتیا چې د خپل ورور سره ډېر ظلم کړی دی او د هغه د مرګ مسؤل هم ته یې. خو دا راته ووایه چې زوی دې خلاص شوی دی او که نه؟ نه سید محمد وروره زوی مې نه دی خلاص شوی، هغه هم بندي دی او د سرور ورور قاتلین مې هم ژوندي دي. نور څه ته ګوري؟ ورشه هغه خپل زوی دې را خلاص که او هغه ظالمان ته داسې سبق ورکړه چې نور ترېنه عبرت واخلي. نور ستا د انتظار شېبې ختمې دي. سمندره دا 2 میاشتې کېږي چې د دې پوښتنې څوک نه کوي. څنګه یې پوښتنه وکړي؟ هغه به د خپل ورور فاتحه اخلي او یوه بله جنازه هم ورته لېږم چې د هغې نازولی دا زوی دی. احمد زویه پلار د ډېر ظالم و، ښه شو چې په خپله سزا ورسېده. احمده بچیه کاکا د ډېر یو نیک انسان و. په کلي کې یو جومات او یو مکتب دې د کاکا په نوم جوړ کړه بچیه چې خلک ورته دعا وکړي. لا